یو ټپی آشنا تا زما د رنگ کلی ټپی زلمیا لکه د سوی ونی رنگ یارا تر دې کګې ځواني دې وکړ زما زما نازکه غنم رنگ یارا زما نازکه غنم رنگ یارا چې ستا نرګس ځواني نه لیدله دا زورور به ښایي زړه نه لري چې ګلابونه هم په غوښو ولي دوی به نو سترګې او لیمنه لري څه عجیبه کلي کې ژوند تېروو پکې د قاف د غرو دیوان اوسېږي ګرانه جانانه مینه څه پېژني چیرې چې دومره قاتلان اوسېږي مونږه او جنگ سره په یو ورځ پیدا څومره بدبخته زندګي تېروو غرونه مو هم څه خونړي غرونه شو د لمبو سویرې ته ځواني تېروو ګرانه له اوښکو پرته هیڅ نه لرم پړ یم چې ټپ ته د پټۍ نه شومه چې دا ستا درد پکې راټول کړمه ټول د چا ملنګ مسته زولی نه شومه ګرانه راځه چې دواړه لاس پورته کړو ګیله د لوی سختن تر دره یوسو دواړه ګریوان شکوو خیرې به کوو سوز به له سوي مازدیګره یوسو خدایه لاسونه یې په بند کې مات کړي چې چنارونه په ګولۍ وولي سترګې یې ووځه چې هیڅ نه ویني هغه چې غشي په هوسۍ وولي